ومون به ان شاء الله غټ غټي مسلې سره د دلایل هغه به بیانو لکه دا اسی تل یو سره ته پوښیو څومره فائدې د دې علم پټکی باندې مې سشتي کې نشتی ها کوم ذکر بخاری مصدق چې دا د سره یې چې بخاری کې دي تاسو ته ما قصه بیان کړو هغه یو مولوی صاحب د عام سلفیه له دې سره مناظره کوله هغه ته بیا وایي مولوی صاحب خپه شو هغه ته وایي مولوی صاحب خپه کېږم ما په تا پسې ټوپک نه دی راوړی څه کسان مې نه دي راوستي خو تا خبره شروع کړه تا خلکو ته ویلي چې فاتحه نشتی په امام پسې شاته یا رف الدین مسله وکړه دغه دوږي وه نو ما تره نن درته پوښو کړو چې دا کتاب د په دې کې خو راغلی دی هغه ته ښه د تا چې بخاري راوړی خو دغه ټوپک دی که نه دی وایي څه جرګې له هغه ناوړی ټوپک دی بخاري راوړی دی بخاری راوڑے دے مولوی صاحب راوڑے نے بخاری شریف راوڑے نے سان سره ټوپک دے او وې جنگ لا نیم راغله مولوی صاحب ته چې ما ټوپک نه دی راوڑے ټوپک نور څه ته بلکې چې هغه بل ټوپک دوه خطرناک نه دی هغه یو ډز وکړو خبره ختم شو خو چې دا بخاری دے سره ای ابو دې مراد ما ته خبره کوله ته سر چا دی کې بس کو دے تراو په دې مسله کې له موږ غزي ته رسیدلی نه وې د بخاري کتاب را سره پروت اسی میاړو رمضان د ټکي به کتلې هغه دغه کول کړي مسلې کول کړي د قیام ټکي راغلې د مسلې کول کړي واضح حدیث عائشه رضی الله عنها پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کرو جو ک بغیر رو جو د شپې موږ هغه د یو لسر کاتو نه زیات نه کړي وی دا غیر می تصویر وستو کستمر جدید دلیل ورګی سه وده دی وصول جواب کی الفاظ بگی دی سی دی پیغمبر که رمضانو او که غیر رمضانو خود شپی موز به دی یول سر کاتو نزیاد نکو دی غیر خیر پروت دی مبارک کتاب دی درسونو کی اللہ سبحانه وتعالی دی منگل توفیق را کی چی پدی بندی پوهشو هذا والله اعلم وصل الله وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین